زنانه بس کی دې مسئله د زنانه مده کې لکه صحیح شو دا سړی چې راغی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته او یا رسول الله تبا شو ما کورواله مې د خیر سره وکړو هغه ته ته دا کار وکړه د دې زنانه بس کی چې سره چې کورواله کړي نو بعض علما دا ویلي دي وی دې حدیث نه دې ښکاری چې په زنانه باندې څه نشته وی ځکه چې پیغمبر صرف هغه ته ویلي دي چې ته غلام آزادولی شي ته شپې ته مسکینانو له خوراک ورکولی شي ته روجې نیوی شي وی صرف هغه ته ویلي دي او نور علما وایي چې نه په زنانه باندې هم کفاره ده او راجح قول هم دا دی ولې ځکه چې هغې هم د زمانې بې حرمتي کړې ده هغې هم د زمانې بې حرمتي کړې ده رمضان دی میاشتې ته وګوره او هغې دا کار کړی ده بې حرمتي کړې ده نو په هغې هم کفاره ده الا دا که چېرته دې خاوند ورسره زور زبردستي کړي نو بیا په ښځه باندې څه نشتي پرون قبر زموږ دا مسله بیان کړه چې هر خبر چې هغې سره روژه ماتېږي که دا شرط چې دا به ده په ارادې شي وي دا به د ده په ارادې سره شي وي نو که چېرته په دې زنانه باندې زور زبردستي د خاوند راوستي او د هغې د لاسې بیا ورسره کوروالي ته راضي شوي نو په داسې حال کې په زنانه باندې څه نشتي په داسې حال کې زنانه باندې څه نشتي والله اعلم.